بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منیت المسولی سبق نمبر 6۔ دیزی کی مصنف سے دا خبر خیلی وا چی ہر ری و دا پارا دا سو دی جنابت خپل پرائز وی سنت وی آداب و مناہی وی اس مخت دا دی زین پرائز خیش بیگم نمبر سبق کے۔ اما فرائز الوضوء پا اربعتن دی او دا سو لچی پرز دین ٹوٹل چلور جڑی گی۔ كما قال الله تعالى لغتنج ان شاء الله قران كيميل دي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان اذا قمتم الى الصلاه شكل پاتي گي منزتا شكل د منز اراده او کي او مخ کي نتا سو بي او د سوي نو طريقه د او د س د چي سنت نو بس د فرض خبر روالي نو پغسلو وجوهكم وايديكم الى المرافق۔ اول خلصون وینزل شي کنه نو لسونه وینځي تر څنګهلو پوری بیا مخونه وینځي پغسل وجوهکم مخونه وینځي و ایدیکم لسونه وینځي تر کم ځای پر اله المرافق تر څنګهلو پوری سره د څنګهلو ومسحو برؤوسکم او بلدا چې د سرونو مسح هم وکي و ارجلکم اله الکعبین او خپي وینځي تر ټخنو پرې تر کم ځای پر خنګرو پرې ټخنه مخت یو خبره تخی چیرې لسونه خپې خوینزل شي پودسه کې دی کې مونږ ته دا وخی چې څنګلی او دا ګیټی دا پکې داخلي دي که نه دي داخلي چې په وینزل کې دا دواړه هم داخل دي ول مرپقانی لیچې څنګلی د کم تیره ځای دی په لاس کې که نه ساعد کې دا ول کعبانی او دواړه خنګری د خپو یدخلانی پی فرض الغسل وینزل کی دا فرض دی داخل دی دا وینزی که دی نوینزل فرض دی نا ادا کی گی ولی چی وکذا ام دی شان دی دا فرض دی ما بین العذارین و منز دی چیشی کی اننگایو کی رخصار دا علاقہ با هم وینزی والاذنین و دا غیگونو منز کی جدی نسی دا با هم وینزی یجب غسل چدی وینزلم فرض دی والمفروض فی مسح الراس دی سر مسح کول کی چ کم فرض مقدار دا مقدار الناس ویتی دا ٹنڈے برابر مقدار مسح کول فرض دی اسم رجل گو ربع الراس دا سر سلرم حصے طویل شی مقدار الناس یعنی ولاس۔ لما روى المغيرة بن شعبة رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم مغیرہ صاحب روایت کی چی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یوزلی اتا سبات اتا قوم دیو خلق دیران ترغلو کم جی کی چی خلق کوڑی اچھی دیری اچھی گندن چی دا کور خزلی فبال التا کی تش حاجت پراکو دوڑو کی حاجت و توزع بے ودسو کو و مسح علی ناسویتی دا سر مسخ چی کلک والا دا ٹنڈے برابر ربع رأس سلورم ایسا چوتائی ایسا مسح کڑل و خوب پیہ او موضوع بنی ہم مسح او فرمیلا۔